كتقول او زبلبلوي. كتقول او زبلبلوي مطلب دا چې دا یو بلوي، ما بسترګو کې ځای کولې واشنا کت کاجلوي. ستا په غېږه کې به ناستوم کاشته ونه د سنبلوي. ما دعا درته کولې ستا په خوله که خیر کنزلوي. ما بزلو کې تل ساتلې ته په سوات که په کابل وي. زه به مرګ ته خفه نه وې، زه به مرګ ته خفه نه وې، د یارخوا کې کاجل وې مننه.